د قلندر د ارماني ژوندون علاج مرګه، د قلندر د ارماني ژوندون علاج مرګه، هغه خو اوس د نه راتلو شوه، ته به کله راځې. قلندر مومن صاحب یو ښه مترقي شاعر، افسانه نګار او څېړنکار دی. په 1913 کې په دنیا کې سترګې وغړولې او په 2003 کې د دنیا نه سترګې پټې کړې. د انګریزۍ ژبې پروفیسر و او د شهباز اخبار پیښور ایډیټر و. د غنی خان ډیر ښه دوست او د پښتو ادب پنګې ته ډیر څه بخښلي دي. د دې نه وړاندې چې زه تاسو سره د قلندر مومن صاحب غزل شریک کړم، زړه مې غواړي چې تاسو سره د غنی خان هغه نظم شریک کړم کوم چې د خط په صورت کې قلندر مومن صاحب ته لیږلی و. په دې نظم کې د 1900 الیکشن ته اشارې دي. اوروره قلندره څه په پته پوه شوې چې دا ښکته ځي کبره، دې کې څه واره شته چې سړی وکړي خبره، لسو بلاګانو کې د کومه بلا غوره. اوروره قلندره ما نه خفه شوې که خپی د اشنغره، کله کله مونږ له هم راځه د پېښوره، ښه وي چې یاران وي د سړي تکړه غاوره، نوم ناموس او خوی او همه خونه معتبره، خو یو پکې پکار دی دا زما غوندې بې سره، دا پکې کونجکه چې ساتي مو د نظره. اوروره قلندره ګټې د زندان او قلا دواړه د یو غره. اوروره قلندره دا خو څوک د مټه غواړي، څوک د زیګره، زه کمزوری خیم وي کمزوری بې ضرره، مونږ نه بل وجلی شو نه ځان له لرو زغره. اوروره قلندره ډیرو کې ضرور چرته کې ورانه شي خبره، بس دی نور به چپ کړم خو بس دا پکې د سره، دا څنګه سیندونه دي هم ښکته ځي هم بره، هغه صاحبزاده ته وایه یا پیره کافره، خلاص دې موریدان شه د تاتاره د بربره، ستا قیمت به ډیر وي هم یاران دې بې نمبره، او سر د اشنا زاروي یار څوک د ځان د سره. اوروره قلندره نوره که څه ورانه وي نو تی کړه برابره. اوروره قلندره. اوس د قلندر مومن صاحب غزل ستاسو په خدمت کې وړاندې کوم. ارزو مې زړه کې په سلګو شوه ته به کله راځې، ارزو مې زړه کې په سلګو شوه ته به کله راځې، د صبر ساه مې په سکندو شوه ته به کله راځې، ستا د راتلو د ځواني مرګ اقرار په تمه تمه، ستا د راتلو د ځواني مرګ اقرار په تمه تمه، زما ځواني په تېرېدو شوه ته به کله راځې، چې د زما په ژوند د نه راتلو قسم کړی و، چې د زما په ژوند د نه راتلو قسم کړی و، راشه اوس ساه مې په وتو شوه ته به کله راځې، روښانه ستورو ورله ستا د راتلو نښه ورکړه، سپوږمۍ روانه ورته رو شوه ته به کله راځې. د قلندر د ارماني ژوندون علاج مرګه، د قلندر د ارماني ژوندون علاج مرګه، هغه خو اوس د نه راتلو شوه ته به کله راځې.